جنرال صدر باسو نمنګ تاسو ډیر زیات کړی دی هم دلته په میزبانی چې زمنګ اردو دغه ننګونو سره د مقابله لپاره چې چې ته ضرورت لري نو پاغه تکرار نکو خو هغه ضرورتونه نه پوره کول ښکاره خبره ده چې معنی دا ده چې طالب به د منځنۍ ځي القاعده به د منځنۍ ځي داعش به د منځنۍ ځي نو آیا د غرب او امریکا هدف او غوښتنه هم دا ده چې هغه د منځ لاړ نه شي فقط جنگ ژوندی وي ځکه نه باید طالب کامیاب شي نه باید موږ کامیاب شو جناب ځواک صاحب ته فکر وکړه چې موږ په 15 کالو کې چې امریکا زمونږ اردو تعلیم او تربیه کوي موږ دومره ضعیف یو چې یو ولایت نشو ساتلی ښه وګورئ او په یو کال کې 2 ځل سقوط ورکوو او په یو کال کې دوه موږ نشو کولای چې یو هلمند وساتو موږ نشو کولای چې یو اروزګان وساتو په ټول قوت چې لرو ولې نشو ساتلی لپاره د دې چې امریکا نه غواړي چې موږ یې وساتو که چیرته امریکا غوښتی په رښتیا هم چې داعش و طالب و غیره و غیره و غیره له بینه لاړه سي نو دا 1,50,000 سرباز د ټولې ناتو چې تر غاښو پورې مسله و دا افغانستان کې دوی په ماشو باید تیر سوي وای او په نام طالب و غیره غوره باید دلته هېڅ وجود اوس نه درلودی دا څنګه سو چې 14 کاله دوی په دې ځای کې پراته وو او دا طالب ورسته بل زیاتېده کمېدنه که تاسې فکر وکړئ زه یقین لرم دا د خلکو خبرو ته هم چې څوک خفه نه سي پاکستان وټکه ویې وو چې تې کې مګر پاکستان هم دغونه قدرت نه لري چې د 14 کاله جنګ طالب وکړه او د ده مصارف ورکړه که دا یوازې پاکستان وې دومره طاقت نه درلود نه شي کولی قطعي زه درته وایم چې د جنګ مصارف موږ په عادي شکل باندې د ورځې 2,000,000 ډالره مصارف ته خپل اردو لرو دی ورځې آیا ته فکر وکړه چې دا پاکستان به څومره دارایي لري څومره تجارت لري یو غریب مملکت پاکستان خو داسې مترقي مملکت نه ده که نه چې مسلسل طالب ته طالب ته دی د اکمال که بس هغه څوک اکمالی سي هغه دومره قدرت ولري چې هغه موږ هم اکمالولی سي دا خو بیخي واضح خبره ده په دې کې سخت ده نو په همدې خاطر فقط باید د رینجر تیل موږ ته راکړي بالکل همدغسې ده دویمه خبره تاس فکر وکړئ چې موږ دومره په تاسې ووایئ چې موږ به ځان له وابستګي و تاسې نه شئ وتلی له وابستګي تر هغې پورې چې تاسې یو حکومت پیدا نه کړئ او یو رهبر په دې مملکت کې پیدا نه کړئ ولې اوس حکومت نه لرو نه دا دوه سری حکومت نه ده دا حکومت نه ده دا دوه سره حکومت حکومت نه ده دا حکومت نه ده چا چې په یوه چوکۍ باندې لري چې جمهور هم راوري یو بخش یوه چوکۍ پلانه یې چې رئیس کمیسیون د انتخاباتو ولې هغه سفیر سوی تاسې دې وړې ته فخر وکړئ تفر ولا که دا خبره وکړه موږ د ټول مملکت جګړه دا وینې تویده دا زخمیان دا مړي د ورځې چې روانې دا میر دي هغه چوکۍ مې په یاد نو دې ته حکومت همداسې نو دا حکومت خو موږ ته همدی جوړ کړی که نه خو دې د ځوان دپاره جوړ کړی دا خو ورور حکومت نه دی جوړ کړی دا پروژه ده دیو پروژه اخیستی چې په افغانستان کې به دغه دغه کارونه کوي دا یوه پروژه ده حکومت په دې شکل نه وي دغه پیسې تاسې اوس ګورئ چې راځي د تا عوامو ته د تا بېوزلو خلکو ته د بیچاره و خلکو ته د اخیران هم نه رسېږي په همغه بدبختۍ کې چې ژوند کوي بدبخت تر سوي دي لا هم پسې او کېږي به نور هم زه په دې خاطر وایم چې تاسې دوی داسې شرایط په موږ وضع کړي دي داسې حالت یې راوستلی چې موږ له دغې وابستګۍ نه ځان نه سو ایستی د مثال په توګه که دوی موږ ته نن تیل رانقه د موږ دا ټول وسایط ولاړ دي دوی روزمره راکوي یو زر زخایر منگه نه لرو دیو یو رز زخایر هم نمید ها این دا دیر اساسی بس ده جنرال صاحب که یو رز تیل رانی کی طول و سایت بلالی نو حکومت سقوط که کار ده خبر هم دقیقه دیگر خو دی دا تحمل که بیشی چه منگ تا تیل رانی کی حکومت سقوط کی یعنی دا در انجر و تیل زمانگ ضرورت ده دیر او کده دی ضرورت ده گوری د دوی که ضرورت نه وای ما تا ته نه را کول ما پیشتر یوه خبره درته وکړه په جهر مې وکړه دغه وایي چې موږ د دوی دپاره جګړه کوو نو
نو خبره وساساسي دلته دا چې موږ دې لپاره جګړه کوو دا رینجر تیل دې لپاره پکار دي چې د دې جګړه روانه وي نو شرایط موږ ولې کې نو دو غوښتنه موږ ولې ونکو او په اصطلاح دلته خو هغه یو رقم نو د دې جګړې د امید لپاره احتیاج دي موږ ولې په پټو سترګو د هر څه مطابقت وکړو تاسو ګورئ دا په دې پورې مربوط ده چې موږ په رهبري کې څوک قرار لري وختي چې موږ جان کيري موږ ته حکومت جوړ کړ او هغه یې په دوه سرو جوړ کړ 50-50 یې راته تقسیم کړ بیا نو دا قدرت به په چا کې چې امریکا ته ورته وایي چې زه په تا باندې شرایط وضع کوم دا 50-50 حکومت جوړ هم دې دپاره شو بلکل چې دی دا ختي زه ورته خوله ونشو ښورولی زه ورته بدون د اشارې د امریکا او د انګلیس او د جرمني زه ورته وزیر هم نشو ته یې نیولی او بیرته کولی هم نشو او بیرته کولی شو تاسو یو والی د مزار نشئ بیرته کولی چې مهرم د خلکو وینې که نه دا خو ګورې دا ټولې حق خبرې دي چې دوی موږ باندې دغسې شرایط وضع کړي او دغسې خلک را باندې حاکم کړي دي دغسې خلک را باندې حاکم کړي چې موږ وایي مګر دوی ته احترام کوي موږ ته چی نه راکوي لا هم موږ تعجزهیي تحقیري یم او په خپلو منځو کې سره جنګي او په خپلو منځو کې نو بیا د دې کنفرانس معنا موږ ته څه ده ما د احتیاج او د ګدایۍ ادامه فقط نو فقط دا کنفرانس په موږ باندې منت اچوي چې دا پیسې موږ تاسې ته درکړي تاسې د موږ نوکران مزدوران دغه کار به کوئ منډې به ووایي دا کار به کوئ که موږ به یې درکوو که یې نه درکوو او هغه کارونه دوی هسې راته ګډوډ کړي چې موږ یې سر ته نشو رسولی فضلا فساد اداري او حکومتداري ښه قطعا به په افغانستان کې تر هغسې دغسې حالت ونی ته به یې نشې کولی ما ته نن یو څوک له بغلانه راغلی وو له بغلانه رئیس د شورا یې وو یو ورقه یې وراغه کش کې مې ورقه درته راوړې وای په بغلان مرکزي کې د یو چا نماینده ده چې هغه قمندان د امنیت د بغلان مرکزي ده مرمۍ دی خرڅوي پوستې دی خرڅوي نو پوهېږم چی کې چې نه لس مادې چې په هغې کې دومره مورونه هم خلکو کړي دی راوړې تر کابله او معین یې ارشد امنیتي ته هم دا ورښودلی هغه ورته ویلي چې والله د ما له لاسه نه کېږي څه چې کوي کوي نو تاسې ښه فکر وکړئ دا یې ما ته نن راوړی وی کاشکې ما راوړی وی په هغه ساعت کې د شمش د دغه تلویزیون ما ته راغی د خورشید هغه ولیده چې موږ د بغلان مرکزي یو سمنوال چې چا تعین کړی دی هغه نشو لرې کولی هغه که هر څه کېد ټولو کارونو سره چې وصله که خرڅ ی ای خیر وسې دا چا په موږ راوړي دا هم دوی د خلکو په حالت په موږ راوستلی ده چې موږ اصلا هغه خپله لار راسکبرکه کړې ده هغه استقامت چې موږ لار شو هغه راسکه تا رئیس جمهور په خوله باندې نارې وایي چې زه غواړم چې فساد ورکړم مګر ما څوک نه پرېږدي په تلویزیون کې وایي چې زه غواړم چې خلک دي چې مانع دي دغه جګړه چې تاسې نن ګورئ دا په داخلي کړیو کې هم یو تعداد اشخاص دوی په نفع ده په خارجیو کې هم یو تعداد اشخاص دوی په نفع ده که په افغانستان کې جګړه بسی جګړه ودرېږي او خلک خپلو حقوقو ته متوجه سي بیا خو دوی نشته درست نو په دې خاطر درته وایم چې د موږ دغه اردو دغه غښتلی فداکار اردو چې هر ورځ دی شهیدي ورکوي هر ورځ دی مري او جنازې هم روانې دي د دې وطن په خاطر دی وتکړي دوی به په پښو نه درېږي مګر که موږ خپل دغه وضعیت ته تغییر ورکړو بلکل تر هغه پورې چې موږ دغه خپل وضعیت ته تغییر ورکولی شو په دې وروسته خبرې کوو جناب نظری صاحب په شرطای تمام کنفرانس ها بر حقوق بشر و حقوق اطفال و مبارزه با فساد و اصلاحات و رئیس جمهور افغانستان اشرف غنی دستاوردهای خودم دوگه بیان کرد که ما اصلاحات آوردیم و شفافیت آوردیم و با فساد مبارزه صورت گرفت این چیزا واقعی است و یا مثل که قبلا شما گفتیم یک نمایش است و فقط یک نمایش صورت میگیره چون واقعا مبارزه با فساد صورت گرفته واقعا اصلاحات صورت گرفته که در اونجا من حیث یک دستاورد بیان میشه و هم اظهار اطمینان میکنم و پیش شرط هم فقط نمایشی است
مطرفی این پیشرتا چیست؟ متاسفانه خارجی ها و خصوص آمریکایی ها تلاش میکنن که بیشتر از مباحثات مثل حقوق بشر، حقوق زن و همینطور حقوق اطفال در واقع مقاصد سیاسی خود دنبال بکنه. ما هم باورمند به حقوق بشر هستیم، حقوق زن هستیم و آموزه های دینی ما در واقع چون این فرایندهای را مورد تقویت قرار میده، اما اینه باید به عنوان یک دستاویز و ابزار شود برای ای که استقلال فرهنگی ما را غربی ها و امریکای ها به مخاطره بیندازه. آنچه که بیشتر اینا دنبال میکنه از بخصوص مباحث حقوق بشر و حقوق زن ایست که در واقع حتی سبک زندگی ما را هم خارجی ها میخواین برای ما تغییر بده و یک سبک زندگی جدید را که در مغایرت با استقلال فرهنگی کشور ما داره او را تزریق بکنه بگونه، نه که جامعه خود ما از نظر ذهنی و بسترهای فرهنگی یا آمادگی را داشته باشه. بنابراین همان گونه که دموکراسی تزریقی و تحمیلی امروزه در کشورهای مختلف به خصوص کشورهای اسلامی جواب دریافت نمی کنه، بنابراین بحث های حقوق بشر، حقوق زن هم اگر بسترهای فرهنگی از او آمادگی نداشته باشه نمیتونه، بلکه به ضد خود تبدیل میشه و نمونه از او ما در این کشور خود در بسیار از کشورها شاهد هستیم. به این ترتیب من فکر میکنم که اینا بیشتر جنبه های همچنان نمایشی میتونه داشته باشه و برای خارجی ها اصلا بحث حقوق بشر و نمیفهمم نظام های دموکراتیک واقعیتی که مطرح نیست. مگر امروز آمریکایی ها از نظام های دیکتاتوری، نظام های خانوادگی کم حمایت نمی کنه؟ بسیار است در منطقه. نظام ها تا زمانی که در راستای منافع از اینا باشه مورد حمایت آمریکاست، مثل تروریست ها که من اشاره کردم، تروریست های خوب و بد وجود داره. بنابراین هر فرایندی حتی یک دیکتاتور اگر در راستای منافع آمریکا عمل میکنه، در واقع او مورد توجه آمریکا، مورد حمایت آمریکا قرار میگیره. اما رقم که در ارتباط با جنبش های اسلامی ما چنین روند شاهد هستیم. او جنبش هایی که در راستای مقابله با اشغالگری و تجاوز مقابله میکنه، در واقع جزء گروه های تروریستی هست از نظر وزارت خارجه آمریکا و بعد متاسفانه تاثیرگذاری که آمریکا روی سازمان ملل و خصوص شورای امنیت داره. ولی او گروه هایی که در واقع نه در راستای منافع آمریکاست، جهان اسلام را تضعیف میکنه، فرقه گرایی را تشدید میکنه و در واقع زمینه تسلط آمریکا را بر منطقه، انرژی منطقه و جهان اسلام فراهم میکنه، اونا در واقع گروه های بسیار خوب و در راستای منافع آمریکا ارزیابی میشه. بنابراین من فکر میکنم که اصلا این کنفرانس ها از هر روند، هم از نگاه ابزاری، هم از نگاه حقوق بشری، هم از نگاه کمک به افغانستان، در واقع بحث های نمایشی نمادین و در راستای وابسته ساختن افغانستان بیشتر مورد توجه قرار میگیره. اهمیت سیاسی این کنفرانس به قول شما نمایشی و نمادین چیست؟ خب ببینید، اهمیت سیاسی است که آمریکایی ها واقعیت است که استراتژیشان در بسیار از کشورها با بنبست مواجه شده، هرچند هنوز شکست نخورده کاملا، منتها آمریکایی ها به خصوص در آستانه انتخابات سعی میکنه که افکار عمومی بین المللی و افکار عمومی داخل امریکا را به گونه مدیریت و مهندسی بکنه که حداقل دستاورد خود در افغانستان حفظ بکنه. امروزه حضور امریکا در منطقه خاورمیانه ما شاهد هستیم که عملا منافع امریکا را با چالش روبرو ساخته. آمریکایی ها بازی را در سوریه به گونه باخته، در عراق ها کذا، در لیبی ها کذا، بنابراین سعی میکنه که در افغانستان افکار عمومی را به گونه جلوه بده که آمریکایی ها تانسته یک نظام نسبی را به وجود بیاره که در او به قول از اونا دموکراسی وجود داره، بحث های حقوق بشری مورد توجه هست، حکومت تعهد میکنه به اینا، مبارزه با فساد مورد توجه هست، رئیس جمهور افغانستان آرزو میکنه که یک خانم رئیس جمهور شود. دقیقاً، یعنی این بحث هایی که در واقع بیشتر جنبه های ابزاری و نمایشی میتونه داشته باشه، وگرنه ما رئیس جمهور افغانستان هم میفهمه که در یک جامعه تا زمانی که بسترهای فرهنگی و ذهنی آماده نشوه، در واقع خانما نه او بستر میتونه داشته باشه و نه او زمینه در واقع فراهم است. یک کشوری که هنوز 30% در اختیار مخالفانش است، یعنی حداقل اگر مورد نظر بگیریم مطابق اسناد خود خارجی ها،
بنابراین ما چطور میتونیم از این بحث صحبت کنیم؟ یک کشوری که در زراعت و صنعت گفته رئیس جمهور که راجع به خانم سیما سمر گفت این فقط هم قسم یک جمله نمایشی بود و یا خواهش قلبی زیر نشان میداد، چی فکر میکنین؟ فقط یک چیزی بر تظاهر بود یا؟ ببینید وقتی که رئیس جمهور افغانستان در پیرامونش هنوز کسایی هستند که اندکترین باور به حقوق بشر، به دموکراسی حتی نداره، آیا میشه در واقع باور کردی حرف رئیس جمهور افغانستان ده؟ در واقع ما یک رؤیا هست، یک واقعیت ها هست. اگر باور داریم بیاییم واقعا تخصصگرایی، شایسته سالاری و نگاه های علمی را از پیرامون خود شروع کنیم. پیرامون رئیس جمهور افغانستان بسیار مشخص است که چه کسانی امروزه سکانداران اصلی سیاست افغانستان است، چه کسانی در برنامه ریزی و سیاست گذاری کشور نقش داره. آیا در واقع میتونه رئیس جمهور افغانستان افکار عمومی مردم افغانستان با امی افراد توجیه بکنه که واقعا این افراد چقدر در راستای حقوق بشر، دموکراسی، مردم سالاری، در واقع حقوق شهروندی فعالیت کرده؟ سابقه از اینا برای کل مردم افغانستان مشخص است. بنابراین من فکر میکنم که خوبه که رئیس جمهور افغانستان به جای بحث‌های نمایشی واقعا در راستای تقویت اجماع ملی کار کنه، در راستای تقویت صلح کار بکنه و در راستای در واقع حفظ برتری ژئوپلیتیک افغانستان کار بکنه و تلاش نکنه که به قدرت‌های منطقه و فرا منطقه اجازه بده که موقعیت ژئوپلیتیک افغانستان تخلیه بکنه. بنابراین اگر این روند ادامه پیدا کنه، باور من است که افغانستان آسیب پذیری‌های خاص را طی سال‌های آینده مورد توجه قرار خواهد داد. بنابراین چی آسیب پذیری‌هایی که خب در این شک نیست که مطابقت مطلق و وابستگی مطلق خب مضرات بسیار زیادی داره، آزادی و استقلال دیگر معنای خود از دست میده، لیکن این روش حکومت بالاخره در منطقه برای ما چی پیامدهایی داشته میتونه؟ ببینید من همچنان تاکید میکنم که از نظر مطالعات بین المللی در واقع کشورهایی که وابستگی داشته هم در سطح پیرامون خود در نهایت منزوی شده و هم از سطح توسعه اقتصادی و سیاسی عقب مانده. بنابراین در واقع در کشورهای توسعه نیافته هر نوع زمینه مداخله و هر نوع زمینه بحران بیش از پیش فراهم بشه. حتی شماری از مطالعات نشان میده که کشورهایی که تجزیه شدن در اثر توسعه نایافتگی بوده که به هر کشوری تانستن در او یک مجموعه را به طرف خود جذب بکنه و در نهایت یک تقابل را بین از اینا به وجود بیاره که دقیقا همین وضعیت امروزه ما در وضعیت داخلی افغانستان شاهد هستیم. امروزه من فکر میکنم اینا مخاطرات اصلی هست که رئیس جمهور افغانستان باید تلاش بکنه که در واقع به هر میزانی که امکان داره تسلط خارجی را بر ساختار سیاسی، فرهنگی و اقتصادی افغانستان کاهش بده. من اشاره کردم که واقعا اگر رئیس جمهور افغانستان در راستای منافع ملی کار میکنه، خارجی ها را زیر فشار قرار بده. نیروهای امنیتی ما باید تجهیز شود. ما پیمان امنیتی با آمریکا امضا کردیم. چگونه میتونه اگر خارجی ها را با زیر فشار بده؟ ممکن نیست که خارجی ها توسط دکتر صبا عبدالله مشکل ایجاد کنه برشان و یا برعکس اگه دکتر صبا عبدالله چنین کار بکنه توسط دکتر صبا اشرف غنی برش مشکل ایجاد کنه. همین حکومت پینجا پینجا خودش زمینه ساز وابستگی مطلق نیست؟ خب بدون شک موانع و چالش ها وجود داره، یعنی آمریکایی ها با اینمی هدف این حکومت را به تعبیر مردم ما دوسره جور کرد که در واقع هرگاه اگر یک از اینا بخواید بحث استقلال منافع ملی رو مطرح کنه از طریق دیگه این توازن رو برهم بزنه، اینا رو زیر فشار قرار بده. ولی من فکر میکنم مردم افغانستان چی دکتر عبدالله باشه چی رئیس جمهور باشه اگر اراده ای داشته باشه برای پاسداری از منافع ملی، استقلال سیاسی و حاکمیت ملی افغانستان و اقتدار افغانستان، مردم افغانستان از او حمایت خواهد کرد. بنابراین هر کسی که اراده جمعی و ملی را پشت سر خود داشته باشه هم بر چالش های داخلی خود غلبه پیدا میکنه و هم بر چالش های بیرونی خود. متاسفانه ما در حال حاضر از هیچ یک از این دوتا شاهد این استیم که واقعا در راستای استقلال سیاسی افغانستان حرکت بکنه، بلکه غیر از اینکه خب او بحث قدرت 50-50 بین از اینا مطرح میشه، ما تا شاهد استیم که نسبت به بسیار از تحولات اینا سکوت را مورد توجه قرار میده که بر ضرر منافع ملی افغانستان است. اگر امروزه کسانی در واقع
سیاست های امریکا را نقد میکنه. اگر کسانی میه در واقع از اجماع ملی صحبت میکنه و در واقع حیاهو در برابر اینا ایجاد میشه، ما شاهد هستیم که در واقع حکومت افغانستان کاملا سکوت میکنه. این در حال است که من اشاره کردم ما به صلح نیاز داریم، ما به اجماع ملی نیاز داریم، بنیادهای ملی خود تقویت کنیم، تا این کار نکنیم از تسلط خارجی ها راهی پیدا نمیکنیم. بنابراین حکومت افغانستان وظیفه داره که در این راستا کار بکنه و اون نسل و اون نخبه هایی که در این راستا تلاش میکنه اینا رو مورد حمایت قرار بده، نه اینکه اینا به مو فکر دوام قدرت خود باشه و این میتونه از نظر تاریخی هم اینا را به عنوان سران در واقع بسیار بدنام در تاریخ افغانستان ثبت بکنه. بله جنرال صاحب، من تر اوسه پورې په دې خبرې وکړلې چې هلته څه وشول، نتیجه او اغېز موږ ته څه وي، توقع څه وه دې کنفرانس کې افغانستان باید څه خبرې څه شیان مطرح کړي وي چې نه دي کړي؟ توقع خو ډېرې زیاتې وې او امکانات هم درلود، ځکه چې موږ اولین شی چې موږ ورته ډېر احتیاج لرو او ډېر احتیاج لرو هغه امنیتي او سوله په افغانستان کې ده او په افغانستان کې یو ښه حکومت داری ده. تر کله چې دا درې شیان مابین ته رانیسي، زه فکر نه کوم چې د ټولې دنیا پیسې تاسې دلته راوړئ. که د دې سوچند هم شي فایده، هېڅ فایده تاسې ته نه کوي، ځکه هغه شی ده لکه د اوبو د سرزک ځي. تاسو مخکې هم دا خبره یاده کړه، څنګه کېدای شي چې دغه کومکونه که لږ دي او که ډېر دي دا سم مصرف شي؟ بالکل، دا ډېره مهمه خبره ده. لپاره د دې چې دغه کومکونه سم مصرف شي، اول په افغانستان کې باید یو دغه حکومت دغه په رښتیا باندې یو ملي حکومت شي، نه شخصي نه په شخصي منافعو باندې. دوی په رښتیا فکر وکړه چې دوی ملي حکومت ده. دویم که غواړئ چې په افغانستان کې تاسې له دغه جنجالونو خلاص شئ او خارجانو ته یو قوت شئ، په ټول افغانستان کې اول دغه څه ملیشي چې دي او څه خلک چې غیر سلا لري له کابله نیولې تر ټولو کې، دا تر هغه پورې چې دي تاسې له بینه یې نیسئ او موجود یې، تاسې هیڅ حکومت نه لرئ. دا موازي دي تاسې سره یو حکومت ده او روان ده او په خیانت باندې روان ده. تر هغه چې دغه خیانت وجود ولري، تاسې به هیڅ وخت هم له دغو پیسو نه له دغه دارۍ نه د افغانستان د خلکو په نفع کار ونه کړئ او امنیت به هم رانولی. امنیت به هم رانولی قطعی لپاره چې امنیت نه خو بیس نشتن. بالکل، تاسې ګورئ که موږ دقیق مطالعه کوو، دقیق اورو، دغه شمال که دغه حالتونه چې تاسې وینئ دغه ملیشو راوستلي دي، دا توپک سالاران راوستلي دو دي چې په دغه سلا او مهماتو هر شی اخلي په طالبې خرڅ کوي او ورته ورکوي او په خلکو ظلم کوي، استبداد کوي او خلک له دولت نه ډېر لرې سوي دي. تر هغه چې خلک د دغه دولت پالیسي د دغه دولت سره پشتیباني ونه کړه، بیا دا پیسې تاته په کومه لار به ولګوي او چه به یې کېږي. نو یعنې دوه بحث مهم دي، یو دا چې افغانستان باید دې کنفرانس کې خپله دوسیه داسې نه وي وړاندې کړې لکه دا اوس چې نه د افغانستان حقیقي ضرورتونو باندې ټینګار کړی وي. بالکل، څه چې هغه یې بالکل وایي او څه چې هغه یې وتي په هغه یې قناعت نه وی کړی، او بل دغه سنجش باید وشي چې څه چې کېږي هغه په ښه توګه عملي شي او هغه مصرف شي. ګورئ، دا زه اوس برالا درته وایم، دغه پیسې چې موږ ته راکړ شوي دا د افغانستان هیڅ درد نشي دوا کولی. تر هغې پورې چې موږ خپل امنیتي قوتونه په خپلو پښو ونه درېږي او له دغه وابستګي د فردي او بین المللي نه خلاص نشي. وابستګي په دې ده چې زموږ اکثر اداره کنندگان دا مربوط د خلکو و افراد و اشخاصو دي، د دې وفاداری ملت او مملکت ته نه ده، مملکت او ملت ته نه ده، بالکل احزاب او تنظیمونو یا افراد او اشخاص. موږ تاسو ونی د ګوري په کابل ښار کې دوه مسالې موږ تاسو په سترګو باندې ویلي دي چې خلک له توپکو سره راووت، تلفات یې ورکړه په نامه د هفته شهید، خلک راووت د کابل په ښار کې له ثقیل او خفیف وسایلو سره او په خلکو باندې ډزې وکړې. یو محسن یعنی دا شخصی سوه، دا وفاداری شخصی سوه. بله ولیده چې دی اصل کرن منه په وګوره واخیز چې دا خلق آلتن په خلق رزه وکل
ادم سلاره وایستي په څه معنا په دې معنا چې په کابل کې اصلا حکومت نه و اصلا خپله قمندان امنیت کابل نارې وی چې مونږ کولی سي جلوګیري وکړو مګر دلته قدرتونه و چې مونږ یې نه پرېښوده وما د قندوز د سقوط خبره کوي بالکل تر څو چې قمندان نشي افغانستان ته هیڅ قمندان زمونږ په خپل واک کې نشي دغه پیسې چې ګورې تاسې په یاد مې دغه میزه زه وایم دا نظري صاحب دې هم شاهد یې ته دې هم شاهد یې چې له دغه 3.5 میلیارد ډالرو نه خو نیمایي د خلکو جیبونو ته ځي او خارجان یې وړي نیمایي دې دی یو مقدار چې پاتې کېږي هغه غلا کېږي نو هر چا چې غلا کړه ډېرې کمې پیسې به پاتې شي چې د لږ معاشونه د رینجر تیل شي نورې ټولې د خلکو جیبو ته ځي یاره زه قسم درته خورم چې له د کنفرانس را ووځي یو بل ته ویلي چې څنګه به نیمایي شي نیمه دې تا دي نیمه دې ما ځکه 50-50 دي نو دا پیسې هم 50-50 خو یعنې یو مثبت اړخ دی مو یو هغه دا ده چې 2000 پورې د رینجرو تیل حداقل تضمین شول تضمین دي ډېره ډېره مننه کوم ودان گران لزوم کو تاسو نه هم مننه تر اوسه پورې موږ سره وای راتلونکي بحث پورې په خدای سپارو الله مو مرشه